ملګرو زه په بې خیالۍ کې ښه یم، خیال مې له حاله بد اثر اخلي. زړه له خو غم دغه نظر اخلي چې د هر ښکلي مخ خبر اخلي. پښتانه دغه شیخ خوار کړي دي چې پردي جنګونه په خپل سر اخلي. لکه چې بیا رانه څه ګټه غواړي، نامه مې ډېره په هنر اخلي. په کتابونو چې روپۍ ورکوي، په کتابونو چې روپۍ ورکوي، خاموش جوړ فکر له وزر اخلي. خوږو او درنو ملګرو سلامونه او نیکې هیلې قبولې کړئ. فضل وهاب خاموش یم او د یو دوو نوو کلامونو سره تاسو ته مخاطب یم. نو هیله لرم چې خوښ به مو شي او خپل نظر به راسره پرې شریکوئ. صحیح ده؟ نو راځئ چې شریک یې کړم درسره. چې شور یوي هم زړونو ته سکون لکه اوبه، چې شور یوي هم زړونو ته سکون لکه اوبه، ای خدای هر ژوندي ته ورکړې شتون لکه اوبه، ای خدای هر ژوندي ته ورکړې شتون لکه اوبه. نه رنګ جاړم نه شکل نه خوندونه نه وږمې، نه رنګ جاړم نه شکل نه خوندونه نه وږمې، خالقه خو بس روم مې کړه ژوندون لکه اوبه. ارومرو به راوړي ښه بدلون لکه اوبه، په اوښو د فکرونو یو ځای یون لکه اوبه. چې دا اوبو راوړی که باران راټوکولی، چې دا اوبو راوړی که باران راټوکولی، تویېږي چې مې ویني د پښتون لکه اوبه. که سکي یې که شیندي یې که کمزوري پکې وجني، که سکي یې که شیندي یې که کمزوري پکې وجني، دې ښار کې زورورو ته قانون لکه اوبه. چې وي یې په فطرت کې د حالاتو سره جوړه، چې وي یې په فطرت کې د حالاتو سره جوړه، د ژوند په تنګو لارو شي درون لکه اوبه. په ورکو لارو نه ځي او نه په نورو پسې ګرځي، په ورکو لارو نه ځي او نه په نورو پسې ګرځي، لري چې د یو بل سره تړون لکه اوبه. رڼیږي تازه کېږي داسې نه ده چې ورکېږي، رڼیږي تازه کېږي داسې نه ده چې ورکېږي، کوي چې په تودوخه کې فاسون لکه اوبه. په روغو په رنځورو زړو به یو شانتې خوږ لګي، په روغو په رنځورو زړو به یو شانتې خوږ لګي، خاموشه که خپل غږ دې کړو موزون لکه اوبه، خاموشه که خپل غږ دې کړو موزون لکه اوبه. ملګرو دغه اخري کلام در سره شریکوم چې ورک شي له خپل ځانه سترګې واړوي، ورک شي له خپل ځانه سترګې واړوي، څوک چې د الله نه سترګې واړوي. او ځمکه به بیا چرته لټوي منزل، ځمکه به بیا چرته لټوي منزل، دا کله اسمانه سترګې واړوي. او ما د امن مینې نه منکر نه کړي، ما د امن مینې نه منکر نه کړي، ما نه دې بې ایمانه سترګې واړوي. او ژوند له دې جنونه بغیر نه کېږي، ژوند له دې جنونه بغیر نه کېږي، څوک به له جانانه سترګې واړوي. غلي غلي ګوري چې ور وګورم، غلي غلي ګوري چې ور وګورم، سره شي له حیا نه سترګې واړوي. څومره په ګرانۍ یې ځان ته پام کړم او څومره په ګرانۍ یې ځان ته پام کړم او څومره په اسانه سترګې واړوي، څومره په اسانه سترګې واړوي. والسلام ملګرو، ښاد او آباد شئ. ډېرې مننې د وخت راکولو.